چې دولي ګریډ کې نشته زما دا ګاډي چابي هغه سره ده او ما سره بیلنس هم نشته مطلب ایزی کارت ختم شوی دی پرون شپې اوس ورته په څه کال وکړو کمرې هم لاک ته چې دی اوس دی چېرته دی پسې به مونږ چېرته ګرځو قدم بس خارخ وي پکې هر ټایم ګرځي ګوره سپین ګاډي کې او بلیک ګاډي کې دا ډفرنس وي که نه چې دا ما پرون وینځلی دی ګوره ډسټ ته ښه ډسټ وینئ وزا خیر چې پالش یې کېږه نه بیا پکې دومره څه نه وي وي ګاډي کو ګرته ه چارج واہ تو کیا کر رہا ہے کبھی کبھی یہ فالٹ کرتا ہے کیونکہ یہ چابی اس کی اوریجنل نہیں ہے تو یہ مسئلہ کرتا ہے آج اس نے دو بار کیا کہ پہلے اس نے کبھی نہیں کیا تھا اور فیول جو ہے نا ہم انشاءاللہ آج فل کریں گے کل آئی تھنک میں نے 3200 کا ڈالا تھا تو آج انشاءاللہ فل کریں گے اس کو السلام علیکم سنگا چل دے ٹول خیے جوڑ برابر طبیعت میں ساج بس دا خیر پرون انداز لگا دا کیمرو ټوپونه والی اوس مې دا ځایونه خوږېږي ټول دا ځایونه ولې چې ټوپونه موپونه خو مونږ پخوا چې والی دي په ماشوموالي کې بیا هم ټوپونه نه دي والي اوس د خیره داسې لکه یو ځای داسې درد کوي نو سین داسې دی که نه چې زیبی هم یونیورسٹی ته آی تھنک هاسپیټل ته تللی دی او زیر چې دی کال نه پک کوي او زه به نن یوازې زم یونیورسٹی ته کوو زیر پکې کال کوو آی تھنک سویده شوی بھائی څه مسله وی ورته نو ځکه کال نه پک کوي یا به لیټ ویده شوی نو اوس کال نه اوچتئ نو بس زه ځم یونیورسٹی ته او اول به فیول اچوو فیول به فل کوو ولې چې تاسو کتو فیول کم دی پرون مې پکې لږ شان واچول نو مایزا نو نن به فل کوو او د خیره ځو به اوس یونیورسٹی له او سیدولی ته مې وویم ته یخ ګیلاس اوبه کېده زه درغلم در پسې کو بولتے ہیں کہ اس نسلے بوتل میں جو ہے نا ہمارے لیے فلٹر کا پانی ہمارے حجرے میں ماشاء اللہ ہمارے گھر ہمارے سارے گھروں میں جو ہے نا فلٹرز لگے تو یہ فلٹر کے پانی جو ہے نا یہ نیسلے کے پانی جو ہے نا اس سے بھی اچھا ہے تو ابھی سید ولی کے لیے ویٹ کرتے ہیں وہ آ رہا ہے نا گورے پدے یخ یخنے کم چکم دے یخ بس کی نہ بوٹھلے یوڑو وہ عزت اللہ دار آڑا کم تو اداس کا ادا تو سکوں گا اس کا ماں ہم دلتے میں جوڑے اسپتال تو ادھرے Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. ये चक्कर लगाए यार सदर में. हाँ. अच्छा इंशाल्लाह भी यही चक्कर लगाएंगे अभी मुझे मुस्तकबिल के लिए जाना है सबक के लिए जाना है ठीक है इंशाल्लाह थैंक यू सो मच थैंक यू अल्लाह ने कामयाब कर आमीन पहले हमने ये डाल दिया ताकि इसका कुलमे मुलमे बड़ हो जाए हाँ बड़ हो जाए चौक का त्रंपा के पाते नहीं जो टोल वरवाड़ा वहाँ ग्राना ग्रानी देगा ना ارے بس سپیکر بس سپیکر بس وہ فل شیرو بولے نو پکے ہو بس 7-8 ہزار برا فل شیر ہمارا ٹینک جو ہے نا 10 ہزار روپے فل ہو گیا تو 10,200 دیے 200 کا وہ جو چیز تھا پتہ نہیں وہ کیا ہے وہ بھی ڈالا ہے نا تو 10,200 روپے ٹینک ہو گیا بہت بڑا جھٹکا لگا ہمیں پر ان روڈ باندې ډېر غټ ایکسیڈنٹ شوی دی او دا خو بالکل په پا دا خو یار څه مات کړي دي ڈبلیو ایکس بی دی په واوا جی واوا جی سسا دا چل جو بھی ہو اللہ دی ورنہ خیر واچو یار ایکسیڈنٹ ډېر خطرناک شوی او پلیز دا سپیډونه میډونه مو واخی خیر بچو په کې ایئر بیگس پیرا وتی وو هغه کل ډبلیو ایکس بی فلډر والا چې کوم وو کنه نو ډېر خطرناک ایکسیډنټ دی دی زی ته ټول ختلی وو هغه یو دغه لایټس چې پی لګي دی فل کې نولې وو فل کل دا ځای وو تر دواړه ایئر بیگز یو کلو شو یو ور بده خو دا خدا وز دا ایئر بیگ هم ډېر ښه حساب کې ایئر بیگ په کې نونو بس بیا کس ډېر خرابې دو دا بس سر ته خیر شو گاڑی ماڑی بھی ہم جوڑی گی نہ ریکویسٹ ہے گاڑی ڈیر پا آرام چلا ہوئی جلدی نہیں اس نے جوڑی گی کلا نہ کلا سڑے بس مست شی ہو بس پیڑو نہ اور کی چھ ڈیر ہم دربانی جلدی بھی گنا چھ او زیتا پا 20 منٹوں کے رسے نو خیر دے پا 25 منٹوں کے دے سڑے ہو دری گی اور اسی گنا سلا جلدی ہو تیزی کئی یو ہمڑا پا پی خور کے زی پا زی نا کیا چولی یو ٹھول روڑے بند کڑے ہوئی خزا یو سال تب دا غصر آوا اس پا مخ کی نورم رازی نا کی زی پا زی نا کی وی مڑا بس خیر زمون فائدے دا پارا لگ گیا دی خمڑا بس اللہ دی معافی ہو کی نو
بس خیر بلاگ نن دا سی خاص نو بس وزیر تور غلیوم دا غیلک طبیعت چیک نو نو بس اگے تا یونیورسٹی نہ پس اگے تا ور علم بس بس دا سے کور تر وانی و انشاءاللہ سبب دی دا بلاگ کنٹینیو کو ہم سے کم دے کنا 10:20 اور دی بس خیر روانی روحان دو ډیر زیات زیت کول زم اوس نہ بہار نہ عالم نو دی زه کور ته انټر شوم نو کال کوئی مونږ ته پیزا پکاله نو بس آرډر مې والا ورکو دلته یو نیزه په جی ټی روډ وړه را تھرد کلاس پیزا ایدا وزا هی از هیر لیٹ می ریسیو پیزا بس دو لارج پیزا مې راوخته فریش پیزا لٹل پلیس بگ ٹیسٹ نو زه خیر دا چیز یس نه بغیر پیزا نو فرما بس دی به انجوای کی او ټپ مې والا ورکو په دې یخنۍ کې دې ګرځي او په تور شپو ګرځي 150 جوڑے دے ماں والا 500 وار کے ماں زما جی کا ایوننگ دوسرا دن ماشاءاللہ گلو نہ مولو نہ بوٹی موٹی جا سے فرش تھی او بس دے سو رزی یا بٹول نہ خیر تکش نہ سوری تک جڑ بشی ولی چ یخنی بر روانی بس یخنے کے خدا ٹول دا سے بیا ڈیر زیاد بس ما خالی پکے دا میڈل کے چکم دی مینز کے دا بس نہیں نور ٹول لا سے جڑ جڑ وی بس اینی ہاو ڈغری دی و خوبے ور سرا بالکل دا شیرونو زے کے ناسے اور شیر ڈالے گا چھتا ٹھول بس دا سے اوڑا چھائی را اوڑا چھائی وہ زر زر ختم ہو شمع چی بلی کی پتنگان ورطا رزی ہاں مڑا خود دا خود خلق یو شپک سوا زل واورے دو نوے شیر ہوا ہے علم کوا پس بلبل شا پشان دی گل شا چی ہر سوک دی بویا ہائے ہائے نو بس بالکل دی رو گر زولم خوب دولت نا دی رحمان ابود کا جوڑ کی جس رو زر انسان نا دی ہائے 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 دا سے شیر ہوا ہے چھ خالق ڈائریکٹ تے خلق سبسکرائب کی او پش پسٹیٹس ہو دی ولا گئی زر کا اپلار میرا روان نے دنیا کی دی چھ سل چھتا بلڈنگ قبرستان تے لگ کور پر نظر ہائے ہائے اس تے پزڑخ س خواہش تے چا پورشی پزڑم دا خواہش دے چھ بس یوسف جان س ملو ش ہاں ډیر سخت نہ س خواہش بس اول بس زس آباد اور ولم سیدا یوسف جان س س ملو ش بس صحیح شو دا پمینی محبت اوکے انو اریان بیا خیر راوتی او السلام علیکم مسیو دی خوولی او بلی خوولی ورزا وے کسا روحان جی کل نہ سکول تا شروع شو ډیر انوسنت شو سحر دمر په نخرو نخرو پاسې کنا کلا سو یو کلا وی پینٹ می خراب تیو کلا وی نازا نظم ای پی سی کډیر را کوي بیا زم ما ټال الله زرا نخنی غٹ بیٹس مین اور اچھت سوئی بیڈ مالا رکھ ہوئی جو اسٹاپ کو ہائے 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 بس دیسا بس ڈیرے چکیے دیو والے حضر یو والا بلو کزا باس راوڑا ہری رالو یو بال زواما او انڈا ہے کو دا خیر ظالم میں کٹھی تھی ویشتا ہاں دار آلا آلا پورے بتا کا گڈ شاٹ گڈ شاٹ گڈ شاٹ میرا رو کا سٹڑائی شو میرا کور او ہو دادا کرت بال لے بس سمیر شوی بختر داد نعیم بابر اعظم پا فون دادا شوی بختر والے کرتے بس باندھے کم ہاں نوئی چھ مالا یو بالو کا اونی ترے گا جا او بلتا ادرے گا جا او زالا بون سر کو ہوا او ہو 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 بلی تا دی 100 روپے ور کڑی چھ مالا سامان روڑا خدیر او سین نه را وړه ها او اوس وخت دلته ناشته ها تو ګوره چې تو ګوره چې سوق دی سوق دی دا دا خو گاډه ده مړه بتاله سامان نه دی را وړه دا پیسې دی زبد شوي اریان کمرې کې وې تا غړې چولی وا بل دا غوړه بل راشي ارا اریان موبایل ما غشتو 13 پرو میکس نو در سره انا دا اریان شیر موبایل آیفون